خوي او محبوب ګڼي، ظلم او زیادتي ناخوښي او مبعوث ګڼي. هغه رب کائنات چې صلح رحمت جوړ کړی دی او بیا صلات و سلام په حضور نبی رحمت صلی الله علیه وسلم باندې چې دشمنان دوستان جوړ کړی دي. صلح باعث رحمت ګڼلې ده او جګړې یې په محبت باندې بدلې کړې دي. او هغه محبوب کریم صلی الله علیه و آله وسلم چې هغه ذات دی دنیا ته د عدل او د انصاف یو عملی نمونه پیش کړی ده. معزز حاضرین سامعین، نن به موږ په د جرګې چې د پښتو د روایاتو یو عظیم د عدل د انصاف او د پښتو یو عظیم پہچان دی، هغه جرګه سیستم او جرګه نظام. نن په هغې باندې مونږ لږ ته نظر اچو. جرګه د پښتو یو پټکی دی، د پښتو یو روایات دي او په قبایلي علاقو کې په دیهي علاقو سره سره دومره یو مؤثره سیستم و چې هغه ښارونو ته او آبادیانو ته هم منتقل شوی دی. و افسوس او صد افسوس چې په دغه سیستم او په دغه جرګه نظام کې څه خرابیانې، څه پیچیدګیانې، څه چیلنجز داسې راغلي دي چې هغه د عدمي اعتماد او د عوامي د اعتماد نه بالکل هغه خالی ګرځېدلي دي. اوس جرګه په هغه روایات